الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه ذالک الکتاب دغه کتاب چې ده طالبانو علما وی ذالک باندې خو اشاره بعید ته کیږي نو دا اشاره چاته ده نو دی کې طالبانو علماو اختلاف د بعض علما وی اصل کې دی کې اشاره ده هغه ته څورته قرآن کې کتاب موعود انا سنلقي عليك قولا ثقيلا من برواچو پتا باندې یو کتاب ثقيل هغه ته اشاره ده یا بعض علما وی طالبانو چې دا هغه کتاب ته چې په ژبه د موسی علیه السلام او د عیسی علیه السلام وکانوا من قبل یستفتحون علی الذین کفروا چې اسلام لا نو راغلی وکانوا د اهل کتاب من قبل مخکې له راتګ د نبي علیه السلام نه یستفتحون فتح به یې غوښتله علی الذین کفروا له اسلام نه مخکې به یې داسې ویلې مشرکانو ته چې نبی اخر زمان خو به راځي که نه بیا به هغه د موږ نصرت کوي نو هلته چې هغه زمانه کې هغه ته اشاره ده او ډېرې نورې خبرې هم شته طالبانو تر ټولو نه ښه خبره دا ده طالبانو چې په مفتاح کې هغه کړې دلته طالبانو دا اشاره بعید تر چې راغلي دا دغه منزله د بعد حقیقي یعنی دلته قرآن یو ډېر لوړه مرتبه لري دا اشاره چې په بعید باندې راغلي ګوره دغه هغه اوس چې زه دته اشاره کومه طالبانو په دغه به یې ورته کوم د هغه دغه ده نو دلته ولې په ذالکه باندې اشاره سوې ده نو دوی وایي رتبه یې ډېره غټه ده د رتبې په لحاظ باندې طالبان ورته اشاره د چا سوې ده د بعید سوې یعنی رتبه یې ډېره لوړه ده دغه جواب شهاب الدین آلوسی رحمه الله مختاره ګرځولی بعض علماوی روح المانی وی چې دلته مراد تر نه اهدنا الصراط المستقیم ده او دا نور اقوال دي دا ټول بعید دي طالبانو هم دا مشهور سوال ده چې ذالکه خو اشاره بعید ته کیږي نو دلته قرآن ته اشاره سوې ده دا قریب ده ذالک الکتاب داسې پکارو هذا الکتاب پکارو نه ذالکه پکارو نو دی وی چې دا قرآن چونکې څوک لري د رتبې په لحاظ لوړه رتبه لري نو عظمت ډېر لري نو دا عربو کې عادت ته په محاوراتو کې چې کله یو د رتبې په لحاظ یو شی وي هغه ته چې ته کله اشاره کوې نو په چا به یې کوې ذالک الکتاب لا ریب فیه شک نسته ده پکې یو ریب د طالبانو یو شک ده ریب هغه شک ته وایي چې تهمت هم ورسره وي ریب هغه شک ته ویل کېږي چې څوک هم ورسره وي لا ریب فیه ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین دا قرآن چې ده هدایت د متقیانو لره